زما نوم جاوید صاحب دی. زه دلته د مفکورې نه یوه مجله چلیږي د ماشومانو د رڼا بڼ په نوم باندې. زه د هغه چیف ایډیټر یم. مفکوره چې دا هغه فکر ته وایي چې دا په تیوریټیکل باندې او په پریکټیکل د تجربو نه دغه فکر چې دی دا په د زمانو تیریدو سره هغه صحیح ثابتیږي. دلته زمونږ مختلف د شپږو اتو کسانو پورې ټیم مونږ دلته کار کوو، چې دلته په مفکوره کې دننه دي، چې زمونږ سره بهر دي. بیا چې کله زمونږ پروګرامونه وي، میټینګ وي، د مفکورې د پرمختګ لپاره مشورې وي، په هغه کې شریکېږي. دلته مختلف کارونه کېږي. یو زمونږ د مکالمه په نوم باندې یو 15 ورځنی سټډي سرکل کېږي. هر 15 ورځې بعد مونږ یو سټډي سرکل کوو. په هغه کې دا وي چې مونږ یو پروفیسر ته، یو اکسپرت ته دغه ورکو، یو موضوع ورکو، او هغه په هغه باندې لیکچر ورکړي ګڼټه نیمه. بیا دلته د یونیورسټۍ نه د کالجونو نه هلکان راځي، جینکۍ راځي، ترانسجنډر راځي، درې واړه جنسونه چې کوم وي هغه په دغه سټډي سرکلو کې موجود وي. هغوی کوېسچنې کوي، مختلف 50-60 کسان، اتیاو پورې، اتیاو نبره د سلو پورې کسان دلته راځي، او دا زګن کټول ډک سټډي سرکل کېږي. د دغه نه علاوه دا رڼا بڼ ذکر چې ما کوم وکړو، زمونږ یو د ماشومانو رساله ده د رڼا بڼ په نوم باندې میاشتنۍ، هغه خپرېږي. په هغه کې مونږ ماشومانو ته پښتو زده کوو. د دغه نه علاوه مونږ د ماشومانو تنقیدي شعور چې کوم دی هغه لا وده ورکوو. په دغه رساله کې اوس زمونږ یوه اضافي هڅه دا وي چې مونږ یوازې ماشومانو ته دا نه وایو چې پښتو چې کومه ده نو دا ستاسو قومي ژبه ده، بلکې په دې صوبه کې په پښتونخوا کې چې کومې ژبې ویل کېږي، لکه کوار ده، ګوجري ده، دغه ده، شینه ده، بلتي ده، کومې ژبې چې ویل کېږي، نو مونږ ورته ټولو د هغو د یوې ژبې الفابټس متفاري یوه رساله کې ښیو چې دا هم ستاسو قومي ژبې دي او دا په دې خطه کې ویل کېږي. د دغه نه علاوه مونږ د کتابونو پبلیشنګ کوو. د مفکورې نه تر دې دمه تقریبا د 60 پورې کتابونه چې دي د مفکورې نه چاپ شوي دي. بل دا لایبرری تاسو ته ښکاري، نو دا دلته سکالران راځي، د ایم فیل پی ایچ ډی سکالران راځي، هغو ته مونږ فری اف کاسټ چې دی کتابونه ورکوو. د دغه نه علاوه زمونږ سره پینټینګ کېږي، د شپږو میاشتو کورسونه کېږي. تر دې دمه مونږ د افغانستان کوم چې د سقوط نه پس هلته ګیر شوي، دغه دي او په زده کړو باندې جینکۍ دي، هلکان دي، پابندي پرې لګېدلې، د هغو دپاره مونږ یو 2 میاشتې آنلاین کورس هم کړی دی او فری اف کاسټ هم کړی دی. او اوس هم سټوډنټان راځي دلته، مختلف سټوډنټان. مونږ د مارکیټ دپاره هم پینټینګ تیارو، دلته د زده کړو دپاره ماشومان راځي، تقریبا د 45 پورې جینکۍ وي پکې، هلکان وي پکې. د پینټینګ نه علاوه مونږ د موسیقۍ، د هارمونیم او دغه رباب کلاسونه هم اخلو، او د سینګینګ مرسی د هغو هم د 6 میاشتو کورس دی. په هغه کې مختلف کسان راځي، هلکان هم پکې دي، جینکۍ هم پکې دي. هفته کې 2 ورځې کلاسونه وي. دغه مونږ خپل فکر دا ګڼو چې آرټس چې دی، فن چې دی، زیبا هنرونه چې دي، دا انتها پسندۍ ته، دهشتګردۍ ته، دې ته ماتې ورکولی شي. او که دغه چې دی په ټولنه کې زغم راځي، برداشت راځي، ریزیلینس راځي، نو هغه د زیبا هنرونو په وجه باندې راتلی شي. نو زما خپل پیغام به دا وي خلکو ته چې که دغسې زیبا هنرونو له وده ورکړي، د مفکورې ته یا د مفکورې غونډه کې نورو ادارو چې کومې دي له هغه سره ځان وتړي، نو زه خپل فکر کوم چې دغه انتها پسندي او دهشتګردي چې ده، یا د عدم برداشت چې کوم دی په ټولنه کې